د نوخار ازاخیلو تاڼې په حدود لکړې کې په جنج کې ډزې شوي دي. په دې ډزو کې یو پولیس اهلکار چې کوم دی هغه مړ دی او دوه کسان په دې کې زخمیان دي. دې حوالې سره چې نوخار ازاخیلو تاڼه کې کوم اف ای آر درج شوی دی په دې کې مدعي دی مسعود اشرف، دا د لکړې محله نبی خیل اوسیدونکی دی. د ریپورټ درج کړی دی چې د دې په محله کې د دې د رشته دارانو واده و. کله چې جنج شو نو په دې جنج کې ډزې کېدې. دی وایي په ډزو کې د رور دی د هغه نوم دی منظور اشرف. دا منظور اشرف چې کوم دی دی په دغه ډزو کې لګېدلی دی، دی مړ دی او دوه کسان په دغه ډزو کې چې کوم دي هغه لګېدلي دي، هغه زخمیان دي. یو ساحل نوم دی، د یو جانباز نوم دی. دا کوم هلک چې مړ دی منظور، دی په پېښور پولیس کې ډیوټي کوي او دی په چوټۍ باندې کور ته تللی و، دغلته واده و، په هغې کې ډزې کېدې نو دی پکې لګېدلی دی. دې حوالې سره د زاخیلو تاڼې پولیس وینا دا ده چې یاره مدعي په چا باندې دعوه نه ده کړې. هغه وایي په دې جنج کې ډزې کېدې او ګولۍ راله او د ده دا رور پرې ولګېدو، مړ شو او دا دوه کسان چې کوم دي هغه په دې کې زخمیان دي. په ودونو کې په ډزو کې دا خلک مړه کېدل یا زخمي کېدل څه نوې خبره نه ده. زموږ د پښتنو په دې معاشرې کې موږ هرې خوشحالۍ اظهار چې کوم دی هغه په ډزو کې کوو او اکثر هم په دې ډزو کې خلک لږي، څوک مړه کېږي، څوک زخمیان کېږي. الله دې په موږ کې عقل پیدا کړي.